په افغانستان کې د عدالت او ځواب ورکړې په تړاو د ملګرو ملتونو دغه غونډه د جمعې په ورځ جوړه شوه. د افغانستان د بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي راپور ورکوونکي په ګډون د غونډې ګډونوالو په افغانستان کې د جګړې او بشري جنایتونو د عاملینو د ځواب ورکړې پر تګلارې نیوکه وکړه. په دغې غونډه کې ریچارډ پینت وایي چې په وروستیو څو لسیزو کې په افغانستان کې د جنګي جرمونو د بشریت ضد جرمونو او د بشري حقونو د سرغړونکو معافیت موجود و. زه غواړم د دې غونډې د اهمیت په تړه ووایم چې ځواب ورکړه او مسؤلیت د بشري حقونو لپاره یو اړین ګام دی. لکه څنګه چې تاسو وویل، افغانستان له لسیزو راهیسې د بشریت ضد جنایتونو، د بشري حقونو پر وړاندې د تاوتریخوالي او نړیوالو بشري معیارونو په برخه کې معافیت تجربه کړی دی. هیوادونه باید دې مسلې ته پام وکړي، په ځانګړې توګه هغه کسان چې په افغانستان کې د جګړې په بېلابېلو پړاوونو کې وه، باید د خپلو هیوادوالو لپاره دوسیه پرانیزي. په دې غونډه کې د ناروې استازي په افغانستان کې د ښځو پر ملاتړ ټینګار وکړ او زیاته کړه چې باید د افغانستان په تړاو غونډو کې ښځې حضور ولري. موږ باید له ښځو سره ګډ پلاتفورم جوړ کړو او که امکان ولري د یو غړي په توګه دا زموږ مسؤلیت دی چې هغوی د خبرو میز ته راولو، څو هغوی ته د خبرو فرصت ورکړل شي، ځکه دا خبرې یوازې د افغانستان د روان وضعیت په تړاو نه دي، دا د هغوی د هیواد د راتلونکي مسئله ده. خو اسلامی امارت امریکا او متحدان یې په افغانستان کې د بشریت پر وړاندې د جنایتونو لوی عاملان ګڼي. اگر جنایت بوده نقض حقوق بشر رو در 20 سال اشغال امریکایی ها شاهد تمام جنایات بود و خودشان عاملین این بزرگ جنایت بودن. اگر محاسبه میشن باید آنها محاسبه شان. و در بعضی از نشست ها که اتهامات به افغانستان وارد میشه اتهام است. دا په داسې حال کې ده چې د بښنې نړیوال سازمان تر 2021 زیږدیز کال مخکې په افغانستان کې د جنګي جرمونو د څېړلو غوښتنه کړې وه. دغه سازمان د جرمونو له نړیوالې محکمې غوښتي وو چې په افغانستان کې د طالبانو او نورو هیوادونو لخوا د جنګي جرمونو دوسیې وڅېړي.